سلوا التاريخ كم مجدا سطرنا على صفحاته وبه تغنى. الحمد لله قدسي یو سیمینار کی و در اوایل جا دارد که از نهاد کلمات علامہ خوارزمی رحمه الله دا فرمای وی په کوم طالب العلم کې چې اخلاق پیدا سي ښه اخلاق ځان کې راولي ښه صفات ځان کې راولي نو دته یوه نمره حاصلېږي یوه درجه کله چې طالب العلم په ځان کې ښه صفات او ښه اخلاق راولي نو دته یوه درجه حاصلېږي چې دا یوه درجه ډېره قیمتي درجه ده دا یوه درجه دا یوه نمره دا یو ډېر عظیم او لویه نمره ده تاسې ورته ګورئ څنګه لویه نمره ده او ورسره وایي چې اخلاق دې برابر وي حسن در کې موجود وي نو دغه یو سره به یو صفر مخته ولګوي څو بسي لس بسي هم اخلاق برابر هم ظاهر برابر هم باطن برابر ورسره له اخلاق سره له ښایست ظاهري ښایست سره چې یو طالب العلم بیا وایي مالدار وي نو د یو په مخ کې بیا دوه صفره ورته لګوي سل نمرې دا به سل نمرې ورسره دغه یوه نمره دومره قیمتي نمره ده متوجه سي که چېرته له اخلاقو سره له حسن سره له مال سره دا طالب العلم د یو ښه نسب خاوندو د یو ښه خاندان خاوندو نو د سره به یو بل صفر هم اضافه کړي درې صفره نمره به زرو ته وخېږي خو که دا ټول پکې موجود بل صفت پکې پیدا شو چې علم یې هم ورسره حاصل کړ عالم هم څه ورسره ډاکټر هم څه ورسره انجینر هم څه ورسره پیلوټ هم څه ورسره فوجي هم څه ورسره اسلامي نظام ته خدمت کاو نو څلور صفره به ورسره ولګوي دغه یوه نمره به لس زره نمرو ته ورسوي خو که دا ټول شیانو پکې حسن پکې وو علم پکې وو مال پکې وو د ښه خاندانو خو چې اخلاق نه وو د اخلاقو یو نمبر بېرته تېر لرې که څلور صفره پاتې سوله کومه ګټه به وکړي هېڅ فایده څلور صفره نه کوي شل صفره دې ولګوي دې خواته دې تېر ولګوي یا دا یو تېر نه راواخله نو دا څلور صفره په جای پاتې کېږي دې څلور صفرو لره اعتبار نشته اعتبار ټول اخلاقو لره ده نو کوم طالب العلم چې اخلاق زده کړله د ده کامیابي په دنیا و آخرت کې کوم طالب العلم چې بد اخلاق او د هغه په استاد باندې هم خلک بد وایي د هغه په والدینو باندې هم خلک بد وایي حتی د هغه منطقې ته هم بد نسبت کېږي حتی هغه ولایت او جای ته هم بد نسبت کېږي وایي د فلاني جای داسې بد اخلاقه خلک تهاب الأسد وطأتنا لأننا لغير الله كلا ما ركعنا.